السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ویډیو مې وکړه په کلي کې، خو الحمدلله زموږ د کلي داسې نیټورک دی چې توبې وباسه ټیلینار والا چې کومه ستن لګولې ده، نو په دغې باندې ښکاره تنقید ځکه کوم چې زموږ په کلي کې انسانان اوسېږي، خره نه اوسېږي. الحمدلله ښه ایجوکیټډ خلک پکې دی، که زموږ کوټ دی، که زموږ مینه ده، که زموږ بړه دی. درې واړه کلي دلته داسې نیټورک دی. اصل کې زموږ د کلي د بړه داسې نیټورک دی چې قسم په خدای ته سړي ته ولېږي چې سلام علیکم، هغه به وایي څوک مړه دي. چې نن ورته میسج وکړې سبا به درته وایي ورور میسج دی راغی. داسې نیټورک دی. نو مهرباني وکړئ که چېرته یو فون والا یا چېرته بل داسې نیټورک والی، نو زه خو وایم چې والله څه ذمواري به در سره مونږ هم په خپل سر والو، خو مهرباني وکړئ چې د دې نیټورک سلا روباسئ، مونږ له ورڅه غم وکړئ، ځکه چې دې خوا هم خلک پاتې کېږي، انسانان پاتې کېږي. لازمي خبره نه ده چې مونږ دې خوا دغه والا خلک نه یو چې د دهشتګرد یو، غله یو یا نور څه یو. نو خو دا نیټورک خو راته کم سے کم چې ټیک وي. ستنې لګولې داسې لګېدلې ده، بس د الله په نوم باندې ستن لګېدلې ده. یو خو مې د ټولو ناول دغه پیغام واورئ چې د دغې د لاسه دارې د کلي نه راووتمه، نیټورک پکې کار نه کوي، تباه دی مکمل. قسم په خدای چې د غم سوال جواب هم چاته کینو چې دلته څلور ورځې بعد خلک اعلان وکړي که یاره میسج راغلی دی پلانکی مړ دی، پکې د هغه 4 ورځې په قبر کې هم شوي، داسې کلی دی. نو خدای دې زموږ په دغه نیټورک والا هم رحم وکړي. که چېرته یو فون والا یا چېرته بل نیټورک والا یې، نو مهرباني وکړئ راشئ دلته چې د دې کلي دا خلک تر سره کېنو او چېرته بل نیټورک ولګوو. یوه دویمه خبره وروره د عمران دیوانه وه، بېګا مونږ د شپې ویډیو کړې وه، تیاره مو او ستړي مو. د هغه خبره در سره کوم چې پاړه چینار ته مونږ لاړو، غالبا آنے جانے 14 घंटे سفر جوړیږي، هغه مو وکړو. د عمران دیوانه سره کېناستو، عمران دیوانه ښه ښکلی، ښه روغې، ښه د عزت خبرې وکړې، زموږ یې ښه قدر وکړو. اوس هم چا راته د پاړه چینار نه راته ملګري رنګ وکړو چې څوک پسې راغلي وو، بوتلو. نو ښه یې وکړه، په دغې باندې خوشحاله یو چې که څه کمې پکې په علاج کې څه کمي راوستي، ځکه چې بېګا یې مونږ ته په خپله خوله یې سیټ ته کړم او دا ټول کسان ګواه دي، سیټ ته یې کړم، ویډیو هم را سره شته، ثبوت یې را سره شته. ما ته یې وویل چې زه په هېڅ چا اعتماد نشم کولی، زه په پلار هم اعتماد نشم کولی، زه چې د کور نه بار یم زه په پلار هم اعتماد نشم کولی. ما وی ولې اعتماد نشئ کولی؟ وایي خلکو زما نه ګپ جوړ کړی دی، زما نه خلکو ګپ جوړ کړی دی، زما په سر خلک پیسې راغونډوي. نو بهي اوس هم درته وایم، بیا هم درته وایم، بیا هم درته وایم، 20 کاله بعد هم درته وایم چې ژوندی یم. د عمران دیوانه که څوک وایي چې بهي دله پیسې راولېږئ د ده علاج کوو، دا به دروغ وي. ما ته بلکل ووایئ او د دغې چې کم دی د عمران د علاج دا ذمواري یو سړي اخیستې ده، زما سره شته، هغه ردی پورې ذمواري اخیستې ده چې د اکاونټ نمبر به ترې راوالې، زه به ورله په میاشت کې به څوله کور ته 10,000 روپۍ هم لېږم. د هغې پورې ذمواري اخیستې، د علاج یې اخیستې، د دې پورې راته ویلي دي چې که هلته ده واپس په نشو باندې سر کېږي، زه ورله په بټخیله کې کوواټر علم، ملګري کوم مدد سنټر والا چې دی هغه وایي زه ورله کوواټر علم او زه به ورله بیا هم لیدم د ځان سره بچي، مور او پلار ټول دی راولي. الله یې ذموار دی، زه یې ذموار یم، خو چېرته ژوند بچ شي. د پښتو یو شاعر دی، ښه سړی دی. مونږ لاړو، مونږ خپله هڅه وکړله، الله دې قبوله کړي. مطلب هغه د دې دپاره مونږ نه ده کړی چې مونږ د شهرت دپاره وکړو. شهرت څه لازمي نه دی په ژوند کې، انسانیت په ژوند کې لازمي دی. شاعري زما لازمي نه ده، انسانیت لازمي دی. مونږ که چا پېژندلي یو بلکل د دې پښتو د مورنۍ ژبې د مخې پېژندلي یو، د پښتو د شعر د مخې پېژندلي یو، خو مونږ له پکار دی چې د چا په سر باندې پیسې راټولې نه کړو، د چا په سر باندې روزګار ونه کړو، د چا په سر باندې کاروبار ونه کړو. نو اوس هم عمران دیوانه چې کوم دی، اوس هم د خدای نه دا امید ساتو چې انشاءالله چې چا راوستو نو ښه به الله دې ورله صحت ورکړي. زموږ سره خو چې کومې خبرې کړې دي په کوم ډول لا سره ناست دی، ویډیو مې شیر کړې ده، تاسو کتلې ده. نو مننه به مو وي. د عمران دیوانه چې کم دی دوا، صرف د دوا سپورټ وکړئ، د هغه د پیسو سپورټ مه کوئ. د هغه پیسې هغه ته رسي نه، د یو غریب پیسې هم غریب ته نه رسي. راوړئ قرآن ما ته یې کېدی او 10 چردان به وکړو چې په سوشل میډیا کې څوک هم یادوئ، رایولئ زما سره یې کېنوئ، جومات ته به را سره ننوځي چې کم غریب ته کم غریب پیسې رسېدلي. یو غریب ته غریب پیسې نه رسي، خو مسافر نو بس ارمان دی. نو بس تاسو الله مو بخه، بس په زړونو باندې کمزوري یې دلته، بس ماشوم له پټې پسکونډالې لګوو او مخ ته وله کیمره ونیسه، په جړی کو 10,000 راولېږئ، 20,000 راولېږئ، 1,000 راولېږئ. په سوشل میډیا کې روغ لینډ نشته وروره،
روغ لند نشته دی. زه به راته قسم وخورم چې ورېږه ما زه درته وایم چې ما په خپل ځاني څونه پیسې والي زه درته وایم ورېږه چې زه یې رایاد کړم. 42,250 مې یو چپه کړي دي، 8,000 روپۍ مې بل چپه کړي دي، 29,000 روپۍ مې بل چپه کړي. دا 3 پیسې چې کوم دي دا ما په خپله باندې راوستې دي. دا ما نه دي ورکړي غریبانانو له. چې ما نه دي ورکړي اوس زما وس نه کېږي چې زه هغه پیسې ورکړم. کنې قسم په خدای چې په دیز مې پرتې دي، خو زما اوس وس نه کېږي، هغه وس زما نه کېږي چې دا پیسې ورکړم. حالانکې د هغې وجوهات هم درته ښیم چې ولې مې ځان لا اخیستې. یوه ویډیو مې وکړه، سړي له پیسې رالې، یاره ما پسې زویرنګ وکړو چې تا زما د پلار نه ویډیو کړې، یاره مشر نه ویډیو کړې، بهي دا دې ښه نه دي کړي. ما وایي چې ښه مې نه دي کړي، بس دا پیسې به زه ځان له والم. بله ویډیو کې مې را سره دغه چل شوی دی. په دې 3 ویډیوګانې مې کړي، په 3 کې را سره دقسې مسټیک ده. 8,000 روپۍ خو چې کم دي هغه خو بس ما ته एकदम ضرورت شو چې به ځان له مې ولګولې. ټیک ده، روغ نشته. په خدای قسم چې پیله ورله قرآن ورکوئ، د هغې نه بعد ورله پیسې رالیږئ. که نه په خپل چمګاونډ کې به هم غریبي، په خپل کلي کې به هم غریبي. داسې کوئ چې خپلو غریبانانو سره په خپل لاس باندې امداد کوئ. دا لازمي نه ده چې یو سړی دی د پیسې ورکول چاله نشته دی چې په کعبه کې راته قرآن وخوري که نه اعتبار پرې نه کوم چې بهي دا سړی به غریب له خپلې پیسې ورکړي. پیسې ته زړه ټینګول دا ډېر ګران کار دی. پیسو یې ته څوک هم زړه نشي ټینګولی. که هغه زه یم، که هغه بل دی، که بل دی، د چا نوم نه اخلم. خو اصل خبرې له مین مقصد له دله راځمه چې د عمران دیوانه چې کوم دی وروره که د پیسو امدادي او په هغه باندې خرچه راځي نو بالکل په دواړو سترګو باندې هغه ما درته د دې پورې ویلي دي په خدای په هغه ذات قسم چې دا بیستن اسمان یې وردولی دی چې که عمران دیوانه داسې ډېر عمران دیوانهګان ډېر په دې علاقو کې ګرځي، ډېر شته. د رزق ته رقم د چا نه لګي. په عمران دیوانه ته به زه ښه په دې ووایم چې یو د پښتو شاعر دی، بل د دې قام خدمت کوي، بل په نشه کې مبتلا شوی دی. وروره که پیسې ورله رالیږئ، که هر څه ورله رالیږئ، نو د سړي نه پروف غواړئ. دا مه وایئ له ځانه ښه سړي مه جوړوئ چې یار زما نوم ماله 100,000 مې درولېږلی. نه، زما نوم واله، زما پیسې وښایه چې دا پلانکي رالیږلي. هر سړي نه دغه ثبوتونه واخلئ نو پیسې به بې ځایه نه ځي. که نه نو نور دا به درته ایماني خبره وکړم چې که د یو غریب ته د غریب پیسې رسېدې نو زه به مسلمان نه یم چې اوس به دا کیسې میسې به نه وې. هر غریب ته به خپل حق میلاو وي، خپل روزګار به یې کولې، قسم منډه ترړه به یې پې والې. په کروړونو په اربونو روپۍ د یې مسافرو راولېږلې، په دې وطن کې خلکو ورکړې. زه وایم لکه د ټولو نه سیوا په امریکا کې، په لندن کې، په جاپان کې، په ملیشیا کې، په مسقط کې، په دوبۍ کې، په عمان کې، په دې ټولو علاقو کې دا مسافر پراته دي. وروره دلته موږ یوه ویډیو وکړو، هلته هغوی غریبانان ورته جاړي د خپلو بچو د خولې نوڼی راولېږي موږ له چې غریبانانو له یې ورکوي، هغه موږ غریب له نه شو ورکولی. موږ غریب ته نه شو رسولی. ګورئ دا راته ایماني خبره کوم که غریب ته رسي. کم سړی چې غریب ته رسوي پروف به یې پروف ته راشي ما ته دې وښیي. په چا تنقید نه کوم چې زه په چا باندې تنقید کوم، خو په خپل ځان باندې رحم وکړئ، په خپلو پیسو رحم وکړئ. بله خبره، درېیمه خبره چې کومه ده، درېیمه خبره مې دا ده د عمران دیوانه نه مې بحث شروع کړی دی. نو د عمران دیوانه خبره چې کوم دا به یې که د هغه علاج دغلته هغوی کوي، بالکل زموږ وروڼه دي، الله دې وکړي چې عمران دیوانه له الله صحت ورکړي او هغې له د هغوی الله پاک اجر ورکړي. که د پیسو د خرج ته لګولو خبره یې پې او هلته په هغه باندې هغوی خرچه کوي نو بالکل هغه خو ما خو درته وي چې الله دې ورله د هغې صله ورکړي، بدله دې ورله ورکړي. که نه نو ما ته چې کوم سړي ذمواري منلې ده، ما ته چې کوم سړي ذمواري والې ده چې بهی د دې ذموار به زه یم، دا ذمواري زما په سر شوله او د دې 10,000 روپۍ به یې بچو له هم لېږم. نو هغه بیګا هم زما سره تلی، بیګا هلته ورغلی. خو زما دا بدقسمتي ده چې عمران غریب خرڅېږي. عمران غریب خرڅېږي ځکه چې هغه ما ته کومې خبرې کړي دي په الله تعالی قسم په جنازه کې ناست یم چې زما یې د سترګو نه اوښکې روانې کړي. هغه وایي زه په هېچ چا اعتبار نشم کولی. ما له چې هر څوک راځي زما نه ځان پوره کوي، زما په سر ځان پوره کوي. د عمران دیوانه د خولې دا خبره وه، زما سره پروف شته په ویډیو کې، په اردو کې دا خبره کړې. ځکه چې عمران دیوانه ګوره یو قابل انسان هم دی، هغه یو ډیګرۍ والا انسان هم دی. نو مهرباني وکړئ یو ځل خو به لا انا لله و انا الیه راجعون خو به راته یو ځل لیکي که نه. داسې لازمي خو نه ده چې موږ به ټول عمر ژوندي یو، موږ به ټول عمر پردي حقونه خو موږ به ټول عمر دا نو لکه که زما په خبرو به څوک خفه کېږي نه، زما خبرې به بیخي زړه ته هم نه اچوئ، ځکه
چې صفا صفا خبرې مې راته وکړې سپینې خبرې مې راته وکړې عموما مې حقیقت خبره کړې والله چې سر مې راته نه کټ کې چې دروغ درته ووایم دغه سپینه خبره مې راته وکړه چې په سوشل میډیا ستاسو پیسې چاته نه رسي مهرباني وکړئ او د خدای خاطر وکړئ چې د خپلې پیسې خپلو ورونو له راولېږئ پلان کې لی ورکړه یا لکه مسلمانه ته چې د امریکې نه 1 لک روپۍ رالېږې ستا به دونه په پاکستان کې په افغانستان لکه زیات مسافر د افغانستان دي په بار ملک کې زیات مسافر د افغانستان دي هغوی غریبانان خو ځکه پیسې راولېږي دلته په سړي باندې اعتبار وکړي خو چې دا کم په پاکستان کې چې کمې پیسې رالېږئ خپل ورور ته یې رالېږئ ورور د 2000 روپو تیل وسې د 1 لک روپۍ سړي له ورسه وړه به دې روغي اجر خو الله تعالی درکړو ثواب خو د هغې ستا وشو کته څوک ورکړي او که ونه کتاب په دغې نیت رالېږلي دي ثواب دې وشو خپلې پیسې بې ځایه مه لګوئ او د عمران دیوانه خبرې له بیا راځم په څلورم ځل که د عمران دیوانه هر څومره خرچه وه ځکه چې لکه مونږ سره یې بېګا خبرې کړي مې هغه ویډیو شیر کړې لیدلې ده چې څنګه ورننوتو مونږ ماته وایي ضمیر خان یې ومې پېژندې منصور لالا پېژنم دانش صاحب پېژنم منیر پېژنم ما وی بس دا ټوله پېژنګلو دې په خپل دي خو ګورئ مونږ د واده مشاعره د هغې له دې بوځو ما ته یې وی چې بلکل زم در سره په دواړو سترګو 15 منټه بعد سړی بدل 15 منټه بعد سړی بدل زه نه ځم ولې نه ځې بس نه ځم نشم تللی نو بس ما ورته ویم وروره بس ټیک ده ما ورته که زموږ سره ځې خو د واده مشاعره ده هغه به م اټینډ کړي چکر به م درله درکړو نو زه راته وایم چې بھائی مهرباني وکړئ خپلې پیسې چې کومې دي داسې په ظلم مه خرابوئ په زور یې اوبو ته مارته وئ ځکه چې نن سبا د پیسې د هر سړي ضرورت دی هغه په سوشل میډیا دی هغه که په هر ځای دی نو هغه ته دا ضرورت شته چې زما سره د پیسې زما سره د ښه گاډي زما د ښه کوري زما د ښه روزګاري دا د هر سړي ارمان دی دا د غریب هم ارمان دی د خان هم ارمان دی د هر سړي ارمان دی او نو مهرباني وکړئ چې د عمران دیوانه خبره کوه د عمران دیوانه د علاج خبره کوه هغه زما یو ملګري منلې ده خو په نره یې منلې ده چې د کال علاج یم زه یې کوم کور ته به 10,000 روپۍ میاشت هم لېږم مدد سینټر په بټخیله کې کولاو کړی دی زما نه علاوه هم راشئ وایي ګورئ تپوس ترې وکړئ لیکل ټیسټ په سټامپ ترې لیکل واخلئ په سټامپ ترې لیکل واخلئ چې وروره دغسې خبره به کول غواړي نو ما درته پیله شروع د ځان نه وکړه چې دونه ما پټې کړي دي چې نور خلک به لاسونه پټوي باقي ما ته که دغه پیسې څوک رابخی راوی بخی که نه یې رابخی د قیامت په ورځ مه رابخی خو چې خدای کله وس راکړو ورکوم به هغه سړي ته به رسوم ما ته سړي معلوم دي ځکه چې 3 سړي دي د شمار هغه ما ته معلوم دي او باقي چې کم دي مزې کوئ او زما خو په خپل ځاني خپل زړه مې دا دی چې د سوشل میډیا نه کیدی شي په ښه واده سره نه کوم کیدی شي چې سوشل میډیا نه په دې وجه باندې بایکاټ هم کوم د الله په امان ژوندي راته اوسئ او به زه مستمر دي سلامونه هم واخلئ ځکه چې دا را سره ناست دی نو په کار دی چې خپل ملګري په سکرین بیا سړي ته وښیي مهرباني د الله په امان خپل ځان هم خیال ساتئ د خپلو بچو هم خیال ساتئ د خپلو پیسو هم خیال ساتئ زمونږ قسم په خدای چې د عمران نه خلک به څه وایي چې څنګه زه خو چې په چا باندې څونه خفه کېږم نو نه به خفه کېږم دې حالات ته وګورئ دا ګورئ زه تبې نه یې منیولی ښه چې ستا د غمه مې خوله وخته جانانه دا هغه قصه ده مزې کوئ او زما د خبرو نه خوند واخلئ او هر چاته یې ورسوئ هغه خلکو ته یې ورسوئ چې کم په یورپ کې مسافر دي کم دا خلکو له پیسې رالېږي دغه پیغام هغه خلکو ته ورسوئ ټیک ده او نور باقي مزې کوئ ژوند ته اخلئ زه خو ته خپل ځاني ایماني خبره کوم زما خو چې کله هم ضرورت چې زما یو څو ملګري دي یو په سعودي کې دی یو په دوبۍ کې دی یو په بل ځای کې دی هلکه ماله راولېږه خرچه ختمه ده زما خو چې خپل ضرورت شي ځکه درته وایم چې پای کې بیا څه مخ مروت نه خو په وچو سترګو ورته وایم ماله راولېږه ضرورت نه دی ټیک ده نو مزې کوئ د ژوند نه مزې اخلئ او بس الله دې په موږ ټولو باندې رقم وکړي عمران دیوانه چې کم دی زیشان بھائی او کاشف للی هغوی را روان کړی دی او را به ولي انشاءالله علاج به مو له وکړي ښه به شي الله به ورله صحت ورکړي او ستاسو سره به خواږه خواږه شعرونه وایي الله دې هغوی له هم اجر او توفیق ورکړي زیشان له او دا کم کسان چې پسې نور تللي دي الله دې هغوی له هم اجر او توفیق ورکړي چې راوستو ډېره ښه خبره ده زه پرې ډېر خوشحاله شوم خو فخر په دې کوم ویاړ په دې کوم چې د پاړه چنار په خاوره پیله قدم ما کېښی دی په دې باندې ځان ته په خپله باندې ممچوم